السلام عليكم مرګرو امید در په لرم چې ټول به ټیک ټاک یې دا موسم را باندې ډیر خسته ولګي در ما راشه د مرګرو سره مې وړه ویډیو شیر کو سرتاج وی لاک دی یوټیوب د طرفه دا اشاره هرا ده ډیر خسته زیم دی صفام دی نن موسم ډیر ښکلې دی ځکه چې هوام ډیر ښکلې چلیږي یخه او د باران کېدو امکانات هم دي بیګا هم باران شوی دی دا ټایم دلته دیارلس منډه کمې اوولس دي پاکستان کې به دیارلس منټه کم یې وایي ځکه چې دوه ګنټې فرق دی کله چې ورځ یخه یې دلته رش هم کمی د خلکو باران د وجې یریږي داسې ډېر نه روزي روډ ته لیکن د هغې باوجود هم رشته